السلام علیکم ملګرو مینوالو څنګه یې؟ امید لرم چې ښه به یې. سهار روان وم د نوښار په لورې باندې روان وم. په لار کې کوربه هوټل رالو. د کوربې هوټل مخه کې یو کس و ناست و. عجیبه شانتې منظر مخې ته رالو. ناست یو سړی ناست دی، اور یې بل کړی دی او په لاس کې ورسره چوکه ده. په چوکه کې زموږ د خوږ پاکستان جنډه ده او هغه یې سیزله. نو زه پرې ورغلم، ما ورسره ډېر شر او دغه وکړو، اجنډه مې ترې واخیستله. وایي چې زما چوکه په کار. ما ټیک ته چوکه واله، خو دې نه دا جنډه وباسه. نو ما سره ډېر زیات شر وکړو. نو برای مهرباني زما ټولو ملګرو ته دا خواست دی چې ټول ملګري راپاسي او دا اواز دې اوچت کړی شي، په دې باندې چې کوم دی احتجاج دې وکړی شي او د دې جنډې تپوس دې وکړی شي، ځکه چې دا جنډه یې سیزلې ده. ولې سیزلې ده؟ سهار خو سره ما ډېر شر وکړو، خو په موقع څوک نه و. منظر راشه مخې ته وګورئ تاسو. دا سړی دی، د چې کوم دی د دې جنډې ته اور ورته کړی او ده سیزله. نو زه په لاره تلم، د سره ما په لاره ډېر زیات شر وکړو، خبره یې نه منله، جنډه یې نه راکوله. تاسو خیر مختلف د مخکې دا ویډیو ده، دا هم د سره شیر کومه. ډېر انتظار مې ورته وکړو، خو دا سړی همدغلته ولاړ و، دې خوا اول مخ کولو نه. دا تاسو کتی شئ ملګرو، دې ټایم کې زه روان وم د کوربې نه مخکې چې کوم دی دغه ځای کې دا یوټرن دی، دغه ځای کې ولاړ وم. دا سیلاب مناظر مې کتو په دغه وخت کې چې کوم دی د ده دغه چې ما ولیدو، نو زما ذهن بیخي داسې شو چې ډېر زیات شاټ کړم. نو دغه سړي سره اول زه ډېر په پسته او په دغه سره خبرې مې ورسره وکړې، ما یې کیدای شي خبره ومني، خو خبره یې نه منله. زه خو روان وم دغه سیلاب باره کې مې چې کوم دی نو معلومات اخیستو خلکو نه، او په لاره کې چې کوم دی داسې مناظر مخې ته رالو، بیخي مې ذهن ورته کار ونه کړو. نو دا هغه جنډه ده، تاسو کتی شئ. دا هغه نه بیا ما ډېره په زور واخیسته، خو امید دی چې د دې جنډې اواز به تاسو اوچت کوئ. دا هغه کوربه هوټل دی او دغه دوه درې کسان دغه دی، دې ټایم کې د والم کړي دي. زما یو کشر ورور په هغه باندې د لاس هم اوچت. دې ځای کې ما سره دا پښتانه ملګري ودرېده، خو ټولو ملګرو ته دا خواست دی چې د دې جنډې دغه دې وشي، احتجاج دې وشي. دغه سړي چې کوم دی دې ټایم کې زه په موقع دلته ولاړم، پورې غاړه ده ته ما کتل. دغه ټایم کې د اور بل کړی او ده نه ما دې ټایم کې جنډه اغوښتې وه. جنډه مې ترې واخیسته، بیا ورپسې ورغلم. اورې خو بیا سړی چې کوم دی یو چې کوم دی تاسو وګورئ سوجو کې دغه کټ کې دی، کټ کې هم پروت دی یو کس. نو ده سره چې کله ما شر وکړو او ډېر زیات غوبل د ساس کړو، بیا دا لږ چې کوم دی دی لاړو، ده دا سړی هم راپاسې، دا دواړه ما ته نږدې شو. بیا پکې دوه درې نور راغله، هم افغاني وو. نو ما سره ډېر زیات شر وکړو. ما خو خیر ګیر چاپېره کته، پاکستاني ما ته په نظر نه راتله، صحیح پښتون ما له په نظر ځکه نه راتله. دنیا خو ډېره دغه د روانه ده، په موټرسایکل هم روان دي، په سایکل هم روان دي، پیدل هم روان دي، خو چا دا دغه نه کولو چې یاره دا څه وجه ده، ولې دا جګړه ده، څه ده. نو په دغه موقع باندې بیا خیر یو څو پښتانه راغله ملګري او بیا ما سره ودرېده. دې ټایم کې زه دا دی ور وړېدم، دې سړي سره زه دا خبره چېړم چې یاره بیا خو دې بله جنډه نه ده ورشته. دې باره کې دنه ما دا معلومات جاهل نه یم، پوه شولې. بس پاکستان دا خو خود نه شکر ده، الحمدلله د دغې ملک نه شکر ده، الحمدلله الله ملک دې ملک خدا پیدا کړی. بیا چې کوم دی لاړو، دا سړی راپاڅېدو، دی هم ډېر غوسه کې راغلو. مخکې مناظر تاسو دا د ملک خپل ملک تاسو وګورئ، دا جنډه ما ته نه اغوستې، ما سره په لاس کې ده، بیا ما نه په زور واخیستې، جنډې راوشته په مخه تاسو دا وګورئ. دې آدم چې کوم تاسو بڑا دا پاکستان جنډې سے زده لګیا دی ته و څه پاکستاني نه دا وطن جنډې مې ولې سيږي هم پاکستاني جنډې ولې سيږي بیا شابه کنه ته په خبره پوهیږي، ته په خبره پوهیږي، نو یو ورکې شابه کنه موږ د ډېر په طریقه چلیږو ځکه نه خبرو ته پاتې ده خبره پوهیږي.
غلا بوزار درجة إننا أول ما شاف ذلك إذا نظام وقت قسم لي قلبكم ما كنا هذا مرجل هذا لا تفتي هذه نو ملګرو دا ویډیو تاسو وکړه دا بابا هم دوی سره ولاړو دا افغانستاني دی دا ټوټل افغانستانیان دا ټول ماته یو ځای شوي ټولو ملګرو ته زما دا خواسته چې دا ویډیو ټولو ملګرو سره شیر کړي او د دې جنډې چې کوم دی د دې جنډې جواب زه غواړم ستاسو ټولو ډیره مننه کوم دا ویډیو زیات نه زیات شیر کړئ